په دې وخت کې زه موجود یم د سلارزو د پښت په بازار کې کم چې دو باجول درې غټ تجارتي مرکز دی دو دیو خو د طرف ته ورزو د خلکو خواته چې د دې بازار څه مسایل دي څه مشکلات دي دغه په حواله سره به موږ د خلکو خبرې کوو چې موږ د پښت په بازار کې ولاړ یو د دکاندار سره موږ د دې طرف ته ځو چې را څه مسایل دي چې دغه د وجه نه تاسو پریشانی ده د قوم ته پریشانی ده نو دا به بارک تاسو موږ خپل خبرو وکړي لول خو دلته هم مسله ده ټی ایم ای والا دغه نشته ټی ایم ای والا صرف راځي بازار کې گاډو والا اوچته غریبانا نه دویم دا صفی خیال نه ساتي ټی ایم ای والا صرف دې لپاره راځي تنګول لپاره غریب خلکو روزګار تبا کې دې لپاره نه راځي چې صفی کم ذمہواری چې دغه باندې کار نه کوي او سیکنډ مسایل دا دی چې بینک دلته نشته په کار دلته بینک راشي دریم دغه مسائل لا چې دغه وکړه باران نوشي دلته په دې روډ باندې ډیرو موجود دی بل مرګري سره او دا غوینه ته پوس کو دو بازار د مسائل په حواله سره تو راځي چې لړ شو دغه تر بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نو اول خوځه د میډیا ولا شکریا ادا کوم چې په دې دومره لنګ تنګ وخت کې رااله او زمنګ د باجوړ او خاص کر د سلارزو د پښت د بازار د مسائل په حواله سره یره زبتا استاد او موږ د ټول نو اول خوځه د بازار انتظامی ډانچا ډوشته دی نه نه د ټی ایم ای د طرفه نه د اډو تنظیم شته نه د دې د وبو د نالو تنظیم شته دومره مسلې دلته کزه تاسو ته د دې مسلې بیانوم رب دې کېدې شي ګنټې ولګي لکه د دې زګي چې سوم رستورانټان دی اوس داخلي شروع دي په غون تحصیل سلارزو کې یو کالج نشته دی یو کالج خلک لری لری هغه ته مرګره او دغه ته زی او د دې دومره پاتې خلک دي بل د دې د ټی ایم ای والا نه تاسو د بازار ته وګور تاسو بلیدلې می نه د اړین تنظیم شته نه د ګاډي د وترېدو تنظیم شته نه د پارکینګ تنظیم شته نه ان دومره غټ بازار درې نیم زره دوکانونه دي بده کې خو بده کې یو انتظار غا نشته نه د زنانو د فاره نه د ناستې بل څه د پردیز شته دي چې باقي خلک کین یو دغه خپل انتظار وکي یا د ګاډي یا د جمعه ته ما خوته وی چې د بازار کته سو ګور انداسي دي لکه سړی چې د افریقا په ځنګل کینو دومره د دې لپاره څه تنظیم نشته دي نه د اړې شته اړې خدغه تاسو ولیدلې ار سړی په مارکیټ کې ځان لاړه کول او کلی دا او داسې د پارکینګ سه تنظیم پکې نشته دي د اوبو نظام پکې نشته دي دغه سیستم د تاسو کوم مسایل تاسو چې هغه ډیر جلد حل کول تاسو ډیماند کوم اولنې خبردار زه تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو رااله یو زموږ د تاسو وکم اولنې خبردار چې د پښت هسپتال چې کوم دی ته روډ بالکل خراب دی او ډیر سخت تکلیف کې دی خلک دا ډیر وخت نه داسې پروت دی چې لکه د نش په مقابل کې پروت دی دویمه خبره دا ده چې دلته د زنانو انتظارګاه نشته دی چې کله زنانه ای او انتظار کوي یا باران راشي نو بس داسې بے سر او بے سامانه ناست دی انتظارګاه ګانې نشته دی دویمه درېمه خبره دا ده چې دلته کاروباري لیول دی د ورځې بجلی نه چې د خلکو کاروبار ټول په ټپه باندې ولاړي ځکه چې بازار کې بجلی د انتظام نشته دی څلورمه خبره دا ده چې دلته بینکونه نشته دی دلته چې بینک راشي نو د دې خلکو ټول لکه موږ د یو معمولي کار لپاره ښار ته تلو یو کالج کې یو وړو کې داخله کې یا بل څه کې یا بل څه کې دا به ښار ته ځینو ښار کې به خپل لین ډېر په دې وخت کې موږ موجود یو د باجوړ د دریم تجارتي غټ ښار چې کوم د پښت بازار دی چې د سلارزو زړه دی پاکې موږ موجود یو پاکې تاسو د عوامو خبرې واورېدلې چې دا غو د مسایلو په باره کې کوم خبرې وي اوس دغه مسایلو په باره کې موږ ته پوس کو وزو د صدر صاحب چې کوم د بازار پښت بازار صدر دی ډاکټر عبدالغفار ته جره نه مخکې جره زمنګ خو د علاقه کې تاسو دین را کم پینل چلیږي د سولر پینل نو دا پکې چې دنه مخکې شابوجل خان چې ډېر سټرګل کړو دا بازار چې ټول پراپرټي چې رنج دا دلته کې څومره تاسو په نظر راځي ټول داغه پراپرټي دا او دا هغه د دې بازار د پر مخ کې پخپل د خپل ټینور پر دوران کې چې ډېر کوشش کړو دا پینل هغه وخت هغه منډور کړی منډور کړی و بیا چې دا هغه بیا په منډه تړل ما په ولګولې په دې بازار کې اوس ټوم کې چې په دې کې ونه حالت چې دا د داسې پینل چې هغه پکې موږ ته د میچې ویډیو خرابې دي ټوم کې ما اي ډي سي اف ته وي ټیم ته ټول دا څومره چې متعلقه ادارې دا غوته مې په ډېر ډېر رپورټونو چرشه ادارې ته مرمر کې دا زما دغه متعلقه افسر ته چې تاسو په تر باندې دا درخواست چې مهرباني وکړي دا یو تجارتي بازار دی دلته کې شپې خلک بزنس کې کاروبار کوي چې په ټیلرانه چې په بازار دی چې په اډو کې نور قسم قسم دا غره هوټل والے چې په مسافر راځي نو که شپې دا بازار کې دلته لایټونه نو خلکو ته ډیره پیدا نه خلکو هغه تجارت بل شپې ورځې په غي باندې بحالي نو دغه نه علاوه چې دغه به د دین رستم په بازار کې ډیره غلا غلطی نه کېدلې تقریبا وای چې دلته به ار ورځ نه په هفته کې به یو دکان او دوه ولې کېده نو دغه لپاره ما یو داسې سیستم جوړ کو هغه په لغه به په مشوره باندې نو دغه لپاره به یو ټیکادار ما را پیدا کول هغه نو رستم هغه ټیکادار سره چې نو منګه
هغه دغه وکړو هغه زموږ سره تعاون وکړو تقریبا چې په بازار کې موږ 280 کیمرې د کم ځګنې کې چیرې ټول بازار همدا سکی ورکو نو د هغې نه وروسته تېرې ماشاءالله ته الله پزل دی چې 15 میاشتې وشي 8 میاشتې وشي چې کله د سیسټم بحال شوی دی د کیمرا نو د هغې نه وروسته پورې پکې غلا نه رشي او که چېرته غل د شپې رم شي نو د هغې لپاره موږ تې دی نو کسان په ګراؤنډ باندې هغې شته چوکیداره راشي او هغه ګېټ مخې ته ونیسي په هغه ساعتې باندې متحقه محکمې ته یا پولیس افیسر ته والوکړو نو د دې نه موږ هغه ډېر کوشش کړی دی نور هم د بازار دپاره موږ چې زموږ د خپل ذاتي جهد کېږي هغه کو خو ټونکي حکومت هم دا په کار دی چې دلته کې زموږ د نالینې مالینې دا بندېږي د باران په بازار کې چې نه چکړې مردارانې جوړېږي نو زما د ټیمو صاحب ته او د هغې نه چې ایډي صاحب ته هم دا درخواست دی چې کله دا د بازار سپایدي وشي د نالې د ازادې شي او د عوامو ته چې دی که نه دی ورته د بېرته هغه شانه سهولت ورکړلی شي چې دا نالې چې دی دا بند دي نو په دې کې ګندګي راځي او بیا د هغې نه وروسته په روډونو باندې د خلکو ته په هغه کې تلو راتلو کې تکلیف وي نور د دې بازار دپاره چې دی د واشرومونو ضرورت دی واشرومونه دې ته ضرورت دی هغې نه هغه ورته راوړل په کار دي هغې نه علاوه چې دی د دې خلکو سره چې که نور مالي مرسته ورکول په کار دي بینکونو په زیره باندې دي ورته چې لږ لږ د دې سره چې مرسته کېږي لږ وړې غټه قرضې ورته کېږي نو دا خلک به نور هم چې دی دا بازار ماډرن کې په خپلو پوګړو د تجارت مرکز به چې دا به نور هم بهر شي خلکو ته به ډېرې پیدا حاصلې شي.